غلي ششر كوزيا سيلاب ندير غلي لمنا وقت دي يسكن تزيو كنا يا بابا دول غوزر على قدرتكو سمرخ كل خوم ميلي وغلي شده شيطان لك ومدا شيطاني خوبونا مينا باشا ده سكول دباننا وقت كي دا شيطاني خوبونا ندي حقيقت داجي سسا حقيقت آقان داجی ما خوب لیدو ستانا پکیاتی جور شبه دی امانا پاکستان دا و تا خونه دی میراتشا ما در تا نبی تی دا شیطانی خوبو ندی و داجی پورا خوب خوبو را کنا خدا شابا زر زر راتوایا دس کل تیم دی پورا که دو والا دی نو داجی بیا دست کارو شو چیزو تا گوره ما نو دستا زند کدن دی و بیا دو مل شوی و تا پا خونه که دی نانا که راو خیجا نانا داجی تو بیا دست کارو شو چی تو اکدم را پاسی دی او را جمده شوی و غلی شم بشر تاکا ملون لا واپس را جمده که دی و موش شابا مخلا شو اینجا دست کن دبانی نا وقت شو ولی داجی اغتا ندی او ری دلی چی در دنیا پانی دا و همستان مدیر خو ری دلی دی نو لکا سو ولی مری بناس ترسو با میسکول تا پا زور پاسه را پاسه و تارا خدای په خوله کې دومره نه نکه او که دومره تا ته زه ولې بوډا ښکارم څه زما خوښ لکه د ماشومانو د اوو کالو غاښونه راووتل د اوو نه داجي د اویو کالو و غلي شه ویم اویا اتیا یې پرېږده ورشه شابه زر بیا پهستا راوړه چې سکول ته ځي تا ته پته نه لګي چې ستا نن چرچر نه ریشه پرچه ده ویم زه غواړم چې ته په ټول سکول کې په ښو نمبر وپاس شي ښه داجي بارې ورځمه اسم تا په کټ کې ولام بولم ویم وړو پرچی شروع کېدو کې لږ ټایم دی او که څه نقل مقل مروړي که نه دلته کېدی ګنې بیا دې ډنډې ته وګورې یاره اوس په نقل څنګه کوو دی خو راپس نن پرنسپل لا اوستې دی غلې شارقه خبرې مه کوه دا استاذ ډېر غصهناک ینه کانو هغه نفیسې رانغې نن یې بیا ناوخته کړې ولې ده ته پته نشته چې نن پارچه ده الا استادی آقا دی نفیس راغه رازه رازه ده این زرگوله اوس پا در لکاوه دم کم کاوه استادی دست دی زراغ نم ویم راغ لی خورا لی ولی تا تا دا پتا نوه تی نستا پرچه دا او تا بیام نا وقت را لی استادی نا وقت را بندزه کسو چی تا سلمی پا سوچه غلو که پراتی پا خالی سسو چه پراتی نفیس بسی اتا کی دا ای بارو ویم نفیس لزه وقت افاشه لگو استاجی گره ما خو پرچی لسم ندید کری زکا همی دا چه پراته رولنو چلی خیال می اساتی و تی غم مکوا ورشا کینا نبیدا چه و پراتی را باندی خوری نبیا خو دستا پیری یادم خدا بلکه چل غوزیا مال خدا پرچه نرازی ما بیویم چه مالی مولی که باسا مالا زبا خپلا نپیگم نو تالا بیسوری گم روکشا زبا چی بستا بم زفخشا پانک اله شابا ورو زرکاوه نا وقت دی تیم نیشتا دا نتیجه روز نفیسی تا می دیر قار کیگی دل بزای او کند گورم ها نه مرا سی چلی کرده دا خو با در توس پتو لگی بز زور زم او دا غفلار تا شیطانی کم یرا دا اوسنی و عالم ها یو بل تا دون قار کیگی نفیس پاشو او دیتی و سوزی یا الله خیر یا الله خیر دا دون خطرناک دزی رسیدی او رگا چی ورشم یوالو دا څه چل شوي دي ویم کاکاجي نفیس پاشو نه مړه تاسو رښتیا وایې یاره په دې خوشحالۍ کې خو به زه نن تاسو ټولو له پارټي ورکوم زما داجي زندهباد زما داجي زندهباد صبر وکړه صبر ویم کاکاجي خبر خونی کنا و غلی شا دستان مخ کی خبریم ما تا پتا دا چی زمازوی پا سکول کی پا ٹاپ کی را غلی دی پا ٹاپ کی ویم کاکا جی
پټاب کې نه د ټاب د لاندې راغلي دي. د ټاب د لاندې څه مطلب؟ ویم نفیس پاس نه پیل شوي دي. پیل شو؟ څنګه پیل شو؟ داسې کار و کاکا جی. زه نن ډېر خوشحاله یم چې زما د کلاس نتیجه نن په ټاپ راغلې ده. بس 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 خپه په دیم چې نفیس بیا پیل شو. بیا پیل شو او بچی بیا پیل شوې. استاد جی تاله می دوه د مټیانو ډبې روړې دي او ګوړې پلار ته مې ونه وې. نه نه زما څه کار دی چې پلار ته دي ویم؟ ودرېږې ودرېږې تاسو له ما یو شعر راوړلې. ټوله مټیانو خوړل که نه؟ اوس په داسې کار وکړې چې زما پلار ته به غږ نه کوې چې نفیس پیل شو. لکه نفیسا مړه خو دې بکېرا نه کړه. بس مړه تا ته خو مې د پرچو کار دی تاله ولې درکړ؟ صحیح ده بچې نفیسا وګورو به. لکه نفیسا ته بیا پیل شوې. No, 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 no.